لبيك يا الله لبيك يا الله لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك. د نهمې ناحیې اداري ودانۍ په انګړ کې د الفتح په نامه یو جومات تر چارو بشپړېدو وروسته د کابل ښاروال مولوي عبدالرشید له لورې په داسې حال کې چې د سیمې مشرانو او اوسېدونکو هم ګډون درلود د لمونځ کوونکو په مخ پرانیستل شو. کابل ښاروال د یاد جومات د پرانیستې په مراسمو کې وویل چې کابل ښاروالي د زیربناو جوړولو او خدمتونو وړاندې کولو تر څنګ د جوماتونو په جوړولو سره د معنویاتو د ساتلو لپاره هم توجه لري. نوموړي له هغو مخلصو ښاریانو چې څه د باندې 2 میلیون افغانۍ په ارزښت یې دا مسجد جوړ کړی دی هم مننه وکړه. یاد جومات په یو وخت کې د سلر لمونځ کوونکو د ځایولو وړتیا لري چې د کابل ښاروالۍ د کارکوونکو سربیره به پکې د دې ناحیې مراجعین هم لمونځ کوي. دا مسجد تقریبا په 2 میلیونه جوړ شوی دی چې تقریبا 100 نفره په یو وخت پکښې کې ځایېږي، چې د دې ریاست د مامورینو او کم مراجعین دي چې دلته خپل لمونځ او خپل عبادت په ښه احسنه طریقه سره ادا کوي. خدای ستا د دیدار بهانه دو حضور ته د خدای د وینو بها دو حضور ته د خدای د وینو بها لبیک یا الله لبیک یا الله لبیک یا الله لبیک یا الله نال روب الأرمان لبيك يا الله لبيك يا الله بلمبوس وزوزان چترتاش قربان زوداه.